پی ٹی آئی سپورٹرانو لپاره د خوشحالۍ خبر دی جی په سایبر کیس کې بدن په اسلام آباد های کورټ کې ډېر اهم سماعت کیږي او دا پوره پوره امید دی چې عمران خان صاحب ته ضمانت ملو شي او عمران خان صاحب په ضمانت باندې رها شي بل خواجه صاحب دا بیان ورکړی دی کنه کچر تمنګ عمران خان صاحب په سایبر کیس کې پریدو ضمانت ورله ورکو نو د دې سره ګرنټي چې هغه به دوباره په بل کیس کې نه گرفتاریږي جی موږ ټول ناکام شولو موږ ټول بیلله او عمران خان چې کوم دی وګټله جی دا اختر منګل دا بیان ورکړی دی کوم چې د پی ڈی ایم حکومت حصہ وه د عمران خان خلاف یې اوټ ورکړی او هغوی نن دا اعتراف وکړو چې موږ ټولو بیلله او عمران خان چې کوم دی وګټله دا د عمران خان د ګټې نښې دي عمران خان چې کوم دی جشته دا ویلي دي که نه چې ماله سزا راکې نو په القادر ټرسټ کیس کې رله راکه وایي که زه مړ شم که نه نو بیا خو په دې خبره باندې فخر کوم چې ما ته په کوم کیس کې سزا ملاو شوې ده هغه راته حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم باره کې ملاو شوې ده د هغوی تعلیمات چې کوم دی خلکو ته رسول په دغه یونیورسټۍ کې ځکه ماته دا سزا ملاو شوله جی په جنګ کې د نون لینګ ایم پی ایچ کوم د کمپین یې کولو او اوټ یې غوښتو په دغه دوران کې عوام راټینګ کړلو او ښې ووهلو سافټویر یې ولا اپډیټ کړو جی دغه ایم این ای دا وویلي چې موږ ته ستاسو د اوټ ضرورت نشته زموږ خبره مخکې شوې ده حکومت به زموږ راځي نو په دې خبره باندې عوام چې کوم دی غوسه شروع او ډانګي راواخستل دغه سړی چې کوم دی لکه د وږو اوټه کولو جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتونکو کوم ماته سزا راکوي نو په القادر ټرسټ کیس کې راکوي چې سبا مړ شم چې په دې خبره باندې فخر وکړم چې ماته کوم سزا ملاو شوې ده په کوم کیس کې هغه د پیغمبر علیه السلام باره کې تعلیمات خلکو ته ښودلو جی د عمران خان صاحب چې کوم دی د جج صاحب نه دا درخواست کړی دی و جج صاحب ورته دوه درې منټه دغه رنګې کتل سوچ کې ورتلی وم کتونکو نو په سایبر کیس کې د عمران خان صاحب په درخواست باندې باندې ډېر اهم سماعت کیږي ویلې کیږي دا چې عمران خان صاحب ته بدن ضمانت ملاو شي ځکه چې پرون چې کوم ریمارکس جج صاحب ورکړي وو د هغې نه دا اندازه لګي چې نن ما ضمانت ملاویږي حکومت خو موږ ګورو په القادر ټرسټ کیس کې عمران خان صاحب گرفتار دی جج صاحب چې کوم دی دا بیان ورکو پرون دا ریمارکس یې ورکو که موږ عمران خان نه ضمانت ورکو نو د دې خبرې څه ګرنټي ده چې دوباره به نه نیسي جی د دې خبرې ګرنټي څه ده چې دوباره به نه نیسي کتونکو د عمران خان وکیل دا ویلي دي چې سایبر کیس اړوله جوړیږي نه دا اسې یو ډرامه ده اوس بې بنیاده کیس دی عمران خان صاحب په دې باندې نیولی دی هغه دا وویلې که چېرته په ملک باندې دشمن ملک حمله وکړي او وزیر اعظم دغه رنګې غلی کینی او عوامو ته دا ونه وایي پلانکی ملک راغلی په موږ باندې حمله کړې ده ټینکونه یې راوستې دي نو وایي دا ښه خبره ده او که نه ده کتونکو هغه دا وویل چې د سایبر کیس بنیاد داسې دی که چېرته یو دشمن ملک په پاکستان باندې حمله وکړي او وزیر اعظم خپل عوامو ته وایي چې پلانکی ملک په موږ باندې حمله کړې ده او ټینکونه یې راوستې دي وایي دغه رنګې د سایبر کیس مثال هم دی چې یو ملک پاکستان دمکی ورکړله او عمران خان چې کوم دی وزیر اعظم وو هغوی خپل عوامو ته دا وویلې چې دغه رنګې چل دی نو په دغه کیس کې عمران خان نیولی دی جی دغه سی پر لول دوی ویل چې نشته دی ډرامه دا بیا ویل چې نه دی راغلی بیا ویل چې عمران خان ورک کړی وو چې په دې کیس کې هغه نیولی دی جی چې تا د ملک چې کوم سیکرټ خبرې دي خو بیا هغه تا لیک کړي دي تا ورکې کړي دي جی الله تعالی په پاکستان باندې خپل رحم وکړي الله تعالی د پاکستان مشر هغه څوک راولي څوک چې د غریبانو فکر کوي کتن کو دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ یو جهان مننه.